دس یو شیز درته په خوم چې په عمر بدیم نه خوړلې خو دې خزي ولا څه دوکا ورکوله چې دا لاړ شي وایو دا مونږو کی بس سړی ول چې راشه واده ورې دو اور بلیګو د دې لاندې ناس خو مجبور چې دا شیز به وخوري خو لاندې دوکا ورکړه دې خزي لو بيته راشه ورته چې مونږ مې وکړو بس دا شیز به وخورم چې دا مال چی شي په خجه په دې دون عمر کې د مال اندې پوخ کړي سړی تړې مخ او لاسې منځلې دی بس دغه کې یو سوډه د واده ورې دی برانډه کې دی برانډه کې اوس پام کوي چې دا چی شي په خجه خزي او دوه دانه یې گئی جوش کړي دی بس پټي حال تکي خيني بیرته چې دغه نه راغلی دی واده ورې دی بس ته ویلې چې خزي بس یخنی مې موشل دا چی شي دی چې تا دونه زو کړول مو دا را واخلې چې وی خورم هغه ورته تا چې مونږ کړه واده تا ته پته لګی دی چې ما چی شي پخ کړي او سړی سوچ کړه دی واره چې هغه پخ کړي نور چې وې دغه ته دوا گئی پټي کړي دی واده راوایل چې وی خورم خزي تندیل ټس ور کړه چې خاون خو مې بزرګ دی وادر یو بس په ټول کلی کې غا خوش ورو شوه چې خاون مې بزرګ دی او بزرګ دی بزرګ دی روجانا د کلی پاچا خبر شوه دی بل ورس په کلی کې غلا شوه دی چې غلا شوه دی وادر پاچا ول چې بزرګ راولې چې ته پوښتې وکړه دا کس براله پیدا کی پاچا دی بزرګ ته ویلې چې کس راله پیدا کا پیدا دی نه کو وزنم دی خو زه دا ماخام له داغله راغلی دی او د کورته ورته کوله چې سبا مو ته دا په خپل خپل مونږ به ورشو وینا به وته صحیح ده خو زه چې دا راغلی دی وینا و تکړی د وادر چې وروره دا بزرګ دا سامان مامان در واخلا او بس مونږ چاته ونه خې صحیح ده هغه ول زه صحیح نه دینه بل کوم خبره سړی تلی دی رور جان غلط تلی دی دا تله ساري پاچا ته ویل دا مال مال واخله وادر دو غلو ما نه ډیره بخنه وختل ویل چې مونږ مرس واکه مونږ نور دا کار نه کوم بس د غل نور د دې بیا ودا س نورم رتبه دیګه شوی دا چې رتبه دیګه شوی دا وادي ورې دو بس خلک ول چې دا خورشته بزرګ دی دا رشته بزرګ دی خاصه سید بسار دی چل کړي دی بجده روجي مېش ختم شوی دا د اختر مونږ را نږدې شوی دا بزرګ ول چې مونږ به ټول د پسې مونږ کو خو دا دې د جمعه ته تلی دی جمعه کې چې وادي ورې دو بس دا بلمازه ودرول دی په ټیک کې نه دی خبر اغه ورته ویل دی چل به وکي چې موږ له بته جمع راکې ته خو یو بزرګي دا چې څنګه درې دلې وادرې د اواز کړي دی او چې تاسو خو په دې ترجمه به موډیر اورې دی په خپل خپو یې بس راځي نامون زوک د چې دایو په انصر ابډوالي د وادرې د لارې سم کړي چې کم خو او تختم دی دا بلې را بډوالي د چې وس کم خو او تختم سیدا به دې کې رور جان یو د می جمعات نه منډه کړي د منبر د خوانه منډه کړي خلکو په شه منډه کړي ست جمعات را غورځیدلې چې جمعات را غورځیدلې د خلکو وادي ورې دی ویل چې دا ولې او دا خو مونږ بزرګ بچلو وای کنن دا بزرګ نه وینم خو مونږ ټول ورځ په جمعات کې بس مونږ ټول مړو دا خو واقعیت بزرګ دی و ټول کلی په دبار کړه چې دا بزرګ دی کور ته چراغله د خزي ته ویلې وادي ورې دی چې ودی کته وادي ورې دی د خزي ورته ویل چې د مونږ برکت خو دی ولې دی یو مونږ برکت دونه چې نور بلاته څونه کې وای د مونږ ته دوا مکه وادي دا غي سوري ته دوا کو چې د برندینه مالی دی لوي کنه زبا اوس تباوه نو زم تا ته د پرونی گیفټر ته دوا کاوه کنه ته بنن غول شوی وي نو هر سړی وادري د پخپل لیول پخپل لهجه پخپل لري اصلاحات باندې و چلیږي نه چې تکبر او غرور وکي نو زه د توې ما چې د پرون وادري د گیفټر را ل یو د می پلی او توکل ما ته وې تم دا شو ته داسې ته داسې داسې می د دماغ او تاوت شو ما چې د تو سره زخير زخير ولی وسمه کوه کنه زخمی